گرانو کتون کو تاسو د علاقې د مشرانو خبرې واوریدلې د هغو د مسلو را تاسو خبر شوی چې هغو ته د ډیم لوجنه کمې مسلې راغلي د کوم ستونزو سره چې مخامخ دي اوس به موږ تاسو ته کېو چې د ډیم په څومره علاقه ګیرې څومره ایریا کې دي زمونږ کیمرامین صاحب کو تاسو ته وښي دا چې کومه ایریا ده د چرګوړی نه د کوټکي نه راپواله داسې چې کومه ایریا ده د دې سره ډیری متاثره کېدو والا ده د راغگان په شت چې کوم روډ دی دا هم د دې ډیم کار دی داسې دا ویډیو د راغگانو کلی نیمې ته ور رسېدلې ده او د دې ډیم له وجې نه دا ښکار دی دا ټوله ایریا ده دا به د اوبو نه ډکوي او د دې له وجې نه به د لوبو چې دا کوم ګراؤنډ دی دا وخت چې موږ کوم ګراؤنډ کې ولاړ یو دا ګراؤنډ هم د دې ډیم له وجې نه متاثره کېدو والا دی د علاقې چې کوم شازلمي دي کوم لوبغاړي چې دي د هغو لوبه چې ده د هغو کوم صلاحیتونه چې دي هغه د خطرې سره مخامخ دي ځکه چې د دوی لپاره د حکومت لخوا کوم د متبادل ګراوند انتظام نه دی شوی په دا حق باندې موږ تاسو ته راځو ویډیو زه څه مشرانو سره انټرویوز وکړه هغه تاسو واورېده اوس زموږ سره یو شزلمی ولاړ ډېر دی علاقې دی د لوبغاړی هم دی زاهد خان را سره ولاړ دی د هغه نه به تپوسونه کوو د ډیم په باره کې زاهد خان کو دا راته ووایي چې د ډیم د نقصانات چې کوم ډیم جوړی کی تر دې نقصانات او د دې د فواید باندې راته لګ نظر واچوي د ټولو نمخ کې عبید خان ستا ډیر ډیر شکریا ډیر ډیر مننه چې ته رالی او د ډیم په باره کې د خلکو تاثرات او د خلکو رائے واخسته زه د ډیم د نقصاناتو او د ډیم د فائدې په اړه کې صرف تاته یو خبره کوم او د تراب سیب یو شعر درته زمزمه کوم چې سل سره شته دی خو د سلو سرو سر نشته دی دا خاوره زر لري ملګرو خو زرګر نشته دی که چرته دا ډیم په بله دنیا کې وي مطلب په انډیا کې وي یا مطلب دغه یورپیک کنټریز کې وي بل ځای کې وي چاینا کې وي نو د دې نه به ډیرې غټې فائدې اخیستې شوې وې خو زمونږ په علاقه کې زرګران شته زر شته خو زرګر نشته دی مطلب زما را خبرې دا دی چې زمونږ د علاقې د مشرانو د سیاسي لیډرانو هم د علاقې د مشرانو هم دغه شانې د انتظامیه هم بالکل لیک آف انټرسټ چې پورته کم وي چې لکه دی کې بیخي انټرسټ نه و دا صرف په نوم ډیم دی خو په حقیقت کې دا ډیم نه دی ځکه چې د دې ډیم نه پانچ میگاواټه بجلی جوړېدا چې پانچ میگاواټه بجلی د ټول باجوړ د 24 غنټو مطلب چې باجوړ ته بجلی ورکولې نو هغه د باجوړ پوره وا سره سره داتې لکه نور چا باندې هم مطلب دا بجلی بل چا ته هم ورکولې شو خو دل دا بالکل لیک آف انټرسټ دغه خلکو او دا ډیم چې یو غټ ډیمو دا په یو وړوکي ډیم باندې تبدیل شو چې صرف د بوخور د پاره به دا اوس په کارول شي او د بوخور په باره کې به صرف دومره ووایم چې د دینه کومه علاقې ته فایده وه او کوم علاقې ته مطلب کور کېدله هغه ته کور نشوه بلکې یو معمولي او محدود ایریا دی کور کړه او د دینه چې نقصانات کم دي نو د کوټکی پورې کومه ایریا چې وا چې پاغي باندې با پاغه ځمکه باندې با غنم کې دو هغه باندې با چاول کې دو پاغي باندې با غنه کې دو داغه سره جوار به کې دو نو کومه ایریا چې وا هغه دې سره برباد شو سره سره د دې چې کوم ګراوند د علاقې د جوانانو لپاره هغه هم ځای شو چې دا غي د متبادل د لپاره بالکل د چا فکر نشته لري انتظام د ډیم افتتاح کیږي اوس په هغه کار بند دی د ډیم لاګت چې تقریبا 43 کروڑ روپۍ په دې باندې راغلي دي خو کوزه پرشته هوا منو 43 کروڑ نه بلکې 15 کروڑ په هم نه دی لګیدلی ولی په دې کې چې کم ناقص میټیریل استعمال شو چې ډیم کې وس نه کریکس راغلي دي د ګیم چې د ډیم چې کم گیټونه دي هغه بالکل لکه دا ښکاری ته ویګنه کې چرتا د سلو کالو گیټونه دي دا لګیدلی دي نو د نه سوکشتا چې تاسو کې چې دا ډیم څنګه دی جوړیږي اس بس یو خاموش را پتیارو کې پراته ای زازمنګ د فیوچر د پاره د مستقبل د پاره بل خبردار چې 2025 کې بعد د اوبو کم ساينټیسټ چې دی اغه دا پیشنګوی نه کړی دی چې په 2025 کې بعد په پاکستان کې د اوبو کم قلت چې دا بډ انتهایی لکه ډیر زیات کم بشي د پاکستان د اوبو ساته چې دا بډ خطر اولويږي او کله دا شانې د وړوډي مونږ لکه دا یو غټ ډیمو چې دلته 24 غنټې دا خړ بیګي او دا ډېر زړه ډکیږي نو دا یو منګ د مستقبل لپاره ډېر یو خپ ډیم ثابتې دي شو د علاقې لپاره د اوبو لپاره
یو خزر یې جوړې دښوا خو د بدقسمتۍ وجینا او د علاقې د مشران او د غشانې زمنګ د علاقې د مشران سره سره د علاقې د عوام پدې کې هیڅ انټرست نه صرف یو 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 مرام یو کار روانو چې صرف خلکو بدالي دوی ډیم جوړیږي باقی د چا اسم ته پوسنه نه کړي د ډیم د سیفټی په اړه کې کراته وای چې کوم اطلاعات راغلي دا غتر مخه ډیم ته د سیفټی څه تنظیمات نشته په دغه خپل بچ د سیفټی په اړه کې بس تم روما کیمرامن سیفټی زده خبر کوم چې دا دی وګوري د راغانو چې دا کم کله دي دا بالکل د ډیم سره جوخت په جوخت دي نو کو فرض کا د علاق د چیپ اپ راغان یا ایم ان اس ایف شو دی ټول لوس پکارداري اول خو پکاردا و چې د ڈیم دو جوڑے دو سرا سرا لکه په نور دنیا کی چکی گی لکه په نور پاکستان کی چکی گی لکه پنجاب کی چکی گی دغه شان په نور زیکوینو دو پارا مطلب په وزیرستان کې کې کوم ڈیمونه جوړیږي دا اغه د ڈیم سرا سرا دا اغه کم سیفٹی چې کم پکاری کوم بون ریوال چې پکاری اغه الته سٹارټی خو دل دا بیخی منګ په تیارو کی او داغه اندغه یو ښکارا مثال لے چې دلته ڈیم خو جوړ شو چې سټیم بعد بپدی کې وبم ودرېږي خو سیفټی نشته چې دا غي اولنۍ خبردار چې د دې سیفټی د لکه نشته دا غي د وجې نه دوه کسان چې په دې ډیم کې مړ دي نو دا ډیره د بدقسمتۍ خبره ده او دا ډیره زه توجه غواړم د ټول څومره چې مشران دي انتظامیه ټول دې توجه وکړي شو د سره سره دا کم سیفټی د باونډري وال چې دا زر تر زر جوړ شي د بالا حکامونه زه خپل د ګلزفر صاحب نه او زما دا امید دی چې ستاسو دا کم کوشش چې وکړو دا به د بالا حکامو ته ورسیږي خصوصا ګلزفر صاحب ته زه ریکویسټ کوم د هغې سره ګلداد خان دی او چیپ اپ راغان دی چې دا د علاقې ډیر یو معزز مشر دی چې ټول عمر یې د علاقې د خلکو خدمت کړی دی هغې ته زه دا ریکویسټ کوم چې پلیز تاسو راشئ دا د فیوچر مسله ده او په دې باندې تاسو نظر ثانی وکئ سر روان دي زمونږ سره کیږي نو دغه ته مې دا ریکویسټ دی چې هغه راشي د سیفټی لپاره بل دا روډ چې کم جوړ شوی دی متبادل روډ اوسه جوړ شوی دی په هغې باندې د زر تر زره کار شروع کړي ځکه علاقې د خلکو لپاره ډیره غټه مسله ده بل ګلزفر صاحب او ایم این اے ګلداد خان صاحب د هغې نه مې دا ریکویسټ دی چې چونکې باجوړ ته د عمران خان وینا د مطابق پکم ډیسټریکټ شری پای کې با شپږ ګراوندونه ورکو نو دلته زمون ګراوند ځای شو په کار د چې اوس موږ د دې په متبادل کې د سلارزو د دې علاقې د ایریا د فارا یو خو ګراوند موږ تراکې چې پای کې زمون ځوانان کم گیمونه چي دي چې پای کې مشغول شي میرا مهرباني مننه